بسم الله الرحمن الرحیم په بازی ټیم کې موږ سره داسې ټیبولیټډ ډیټا گیون وی په ټیبولیټډ ډیټا کې موږ سره چکم سیلز دی فار ایگزامپل د یو آیټمز یا موږ سره لیست اف آیټمز چې سیلز دی دا ریټس دی موږ سره اوس په دغه کې مینیمم سیلز هم شوی میگزیمم سیل هم شوی دی بیا فار ایگزامپل موږ ته ریکوایر دی ټاپ 5 چکم موږ سره سیلز شوی دی هغه سمز شوی دی یا چې کومې موږ سره چې کوم په باټم کې سکس سیل شوي کوم ټولو نه سمالیست سیل شوي دا هغه سم شی دی یا مطلب دا هغه ډفرنس شی دی موږ دا راوښکی شو ګوره دغه ځای کې تاسو ته زه ډیمانسټریټ کوم بیرته زه جوړوم هم ده فار ایگزامپل دلته زه ورکوم انټر په دغه انټر کې زه نمبر ورکوم فار ایگزامپل زه ګورم په دغه سیل په دغه لیست کې ما سره په ټاپ نمبر باندې کوم یو سیل شوی دلته ما ون کړلو چې 1 مکړو نو انټر مکړلو چې انټر مکړو نو سم اف ټاپ 1 سیل ګوره دا ورسره اتوماتیک اپډیټ شو ټاپ 1 سیل نو په دغه لیست کې د ټولو نه ټاپ 1 سیل چې کوم شوې دا چې دا 6000 د دوزو کې 6000 راغلو کدل ته زه دا 1 2 کوم دا مټو کړلو انټر مکړلو نو په دغه لیست کې ټاپ 2 سیل چې کوم شوې دا سم موږ سره چی برابر ده 8300 ده دلته ګوره موږ سره نه دا 6000 او دا 3300 دا دوه سره چې جمع کې دا 8300 راځي او دا طریقې سره فار ایگزامپل دلته زه دا 3 کم چې دا 3 کم انټر مکړلو نو دغه ما سره د ټاپ 3 چې کوم سیلز ما سره شوي دا هغه سم راغلو نو په دا طریقه باندې موږ معلومات شو مله دا موږ یو داسې فارمولا د دغه لپاره بیلډ کړله یا کریئټ کړله چې دا ډاینامیک دا اټومیټیک پی موږ سره د ویلیو دغه ویلیو په بیس باندې به سم راوځي بل ور سره دا چې کوم دلته کوم میسج دی دا میسج هم ور سره اپډیټ کیږي نو ګورو چې دا موږ څرنګه کړی دا زه به څه وکم دلته به زه تاسو ته دا بیا امپلیمنټ کړم دلته به ولیکم چې انټر یو نمبر یو نمبر شولو دا نمبر به موږ په دوه ځای کې انټر کوو اول دا چې دغه نه به زه دا چې کوم یې موږ سره دا بارډر دي دا بارډر بورډ ته ولګوم اوس په دوه ځای کې ماته په کار ده چې دا میسج راشي او ډاینامیک میسج راشي د دغه سیل په بیس باندې نو دا ډاینامیک میسج راوستو پر دلته به زه ایکول ولیکم په ډبل کوټ کې به ولیکم چې سم اف ټاپ اوس دا سم اف ټاپ څه شی راولم نو دا زم په دغه ویلیو په بیس باندې راولم دلته به زه سم اف ټاپ دلته به زه ولیکم چې اینډ اینډ نه بعد به ورسره دا ولګم بیا به زه اینډ کم یا دغه نه بعد به زه څه وکم بیا به ډبل کوټ سپیس په ورکم او دا ما سره څه شی دا ما سره د سیلز ویلیو دی نو دا ما د اوسه کې ولګله انټر م کړله نو سم اف ټاپ سیل نو ټاپ که دلته ما ون کړلو نو دلته به ون راسي که دلته م ټو کړو نو دلته به ټو راسي او که دلته م تری کړو دلته به تری راسي اوس دلته چې د کومه ویلیو دغه را درومي دغه دپاره نارملي موږ سره فارمولز ریکوایر دي اولنۍ خبره ده چې په دغه لیست کې چې د کوم لیست یې موږ سره دی په دغه کې د هایسټ ویلیو په څه شي باندې راوځي یا دغه دپاره موږ یو فارموله یوز کوو زه به دلته ولیکم لارج لارج یو فارموله ده چې دا په ایری کې ته په هر یوه ویلیو مطلب په ټاپ کې او په باټم کې فار ایگزامپل زه فرسټ ویلیو کلکولیټ کوم په دغه لیست کې انټر م کړه نو تاسو کتای شو فرسټ ویلیو یې راوسته زه به دا ایډیټ کوم زه به دلته څه وکم زه به دلته ولیکم چې سیکنډ هغه هایسټ ویلیو نو دا ما سره سیکنډ هایسټ ویلیو راوسته که دلته زه وغواړم چې ما سره څه راشي ترډ ویلیو د راشي انټر م کړه نو ما سره ترډ راغله خو په دغه کې اوس موږ څه وکړو ټاپ 3 م ورکړو چې ټاپ 3 م ورکړو نو زه به دغه لیست نه ټاپ 3 ویلیو څنګه راخلم هایسټ ټاپ 3 ویلیو په دوو طریقو باندې شي اول دا چې په دغه ځکه چې د کومه ویلیو ما ورکړې دلته به ډبل کلیک وکړم چې د فارمولې ما سره ایډیټینګ موډ ته لاړ شي دا به زه ختم کوم دلته به زه د کرلی بریکټ ولګم دلته به ولګم 1 2 3 رینج مولا ورکړلو 1 2 3 مې مو سره چې ټاپ 3 ویلیو سکومې یاره ولا انټر مکړلو تاسو کته شو دا ولنې ټاپ ویلیو دا دویمه ټاپ ویلیو دا دریمه ټاپ ویلیو دا اوس ما ته خو ټاپ ویلیو نه بلکې دغه سم ریکوارډ دی چې دغه سم ریکوارډ دی نو دغه سم د پوره اوس فار ایگزامپل دلته که ما سره دا ویلیو چینج کیږي که خیال وکړو دلته په دا فارمولا کې دا ویلیو ما سټیټیکلی واچلی که دلته زه دا فور کوم ګوره د اوسه کې وکسه فار ایگزامپل دلته ما دا ویلیو فور کړه چې فور م کړه دا اوس فور کیږي نه اټومیټیک نو اټ مین چې دلته به موږ یو بله فارموله یوز کړو زه به دلته راشم یې موږ سره یو فارموله ده زه به دا ختم کوم دی هغه فارموله یې موږ سره څه شی سیکوینس په نامه باندې زه به دلته ولیکم چې سیکوینس او په سیکوینس کې به څه شی ورکم په سیکوینس کې به دا رینج ورکم نو اوس په دغه رینج په بیس باندې ما سره څه را درومي دا چې څومره مطلب اوس پرې درې ویډیو راتلی اوس په څلور راتلی چې انټر م کړلې خدا به زه ګوره بیا دلته موږ څه وکړو لارج هم کړلو سیکوینس په سیکوینس کې موږ د سیکوینس ورکړلو نو موږ سره په دغه رینج کې چې کومې هایسټ ویلیوز دي هایسټ ویلیو کې راواله انټر م کړلو دلته غالبا چې د سیکوینس په سپیلنګ کې فرق دی دا به زه بیا
start نه ولیکم. For example دلته ما کړلو سیکوینس او په سیکوینس کې ما سره زه چې شیور کړل غواړم زه په دغه کې د رو نمبر ورکړل غواړم نو دا ما په کې رو نمبر ورکړلو دغه نه بعد به زه چې کوم کنټرول انټر i9 کې ما سره الریډي ویلیو شته هګوره په دغه لیست کې فار اگزامپل زه چې کوم زه به په دغه ځای کې اصل کې ایشو دغه ځای کې راولم زه به دلته ولیکم ګوره په سیکوینس باندې مونږ چې کړای شو دلته به زه د فارمولا ولیکم سیکوینس په سیکوینس فارمولا کې مونږ چې ورکړو دا لیست مو ورکړلو یا فار اگزامپل دلته مو ویلیو ورکړه چې مو ورکړو فارم مو ورکړلو چې انټر مکړو نو مو سره چې شی جوړ شو سیکوینس جوړ شو اوس په دغه ځای کې چې د کومه فارمولا زه ایډیټ کوم نو دا ایډیټ کیږي ځکه نه چې دا لاندې را درومي او لاندې الریډي ویلیو شته دی نو زه به دوځه کې څه ولیکم زه به ډایرکټ دوځه کې سم فارموله ولیکم اوندا سټیپ که فار اگزامپل دوځه نه موچ شي کړلو اې دنه مې کټ کړلو راغلم زه په دوځه کې تاسو ته ډیمونستریټ کوم دلته راغلم دلته مې شي کړلو دلته مې پیس کړلو او دلته تاسو کته شو ماستر چې وکړلو هغه ولنې ویلیو بیا پسې دویمه ویلیو بیا پسې دریمه ویلیو دلته سره کار نکړو ځکه چې لاندې الریډي په دغه لیست کې ویلیوز و دلته به زه راشم واپس دلته به پیس کوم پیس مکړلو دا به زه چې کوم دوزه کې به زه اوس زه خدا ویلیو زه انډیویجوال نه لیکم بلکې دغه سم لیکم نو دلته به زه سم فارمولا یوز کوم سم فارمولا مو یوز کړله دا به زه بند کوم او په کنټرول سره به انټر کوم نو تاسو کته شو دلته مو سره چې ټاپ کوم فور ویلیوز دي دا سم چې راغلو نو هغه مونږ سره ګوره دلته زه دا ټو کوم چې ټو مکړلو نو 6300 دغه به چې راشي دلته تاسو کته شو که فار اگزامپل زه دا 1 کوم انټر مکړلو نو په ټاپ باندې ما سره شیر اوسي 6000 نو په دا طریقه باندې مونږ چې شکل کلکولیټ کړلو په یو گیون لیست کې کاغه لیست هر څومره غټ وي که مونږ وغواړو چې د سم د ټاپ 3 سیل یا د ټاپ 5 سیل یا د ټاپ 6 سیل یا اني نمبر اف سیلز ډاینامیکلی مونږ دلته دا سیل نمبر چې ویر کو پخ په بیس باندې مونږ سره وشي نو دغه لپاره درې فارمولې مونږ سره په خپل منځ کې یوز کړلې انر فارمولا زم یوز کړله نیسټډ فارمولا نیچر پکې مونږ یوز کړلو ګوره اول سم د سمیشن د پر راوخ کو سیکوینس سم د رینج د پر راوخ کو او چې کوم لارج فارمولا نو په لارج باندې مونږ چې کوم ټاپ باندې کوم ویلیوز دي او ټاپ کې څومره ویلیو دي 2 3 چې څومره زره وباسم اوب په سیکوینس باندې ایډنټیفای شي نو مونږ وکتل چې مونږ په یو لیست کې چې گیون وی په اخ کې ټاپ سیلز 2 3 4 5 6 on the basis of number چې مونږ ورته پرووایډ کو دا مونږ څنګه کلکولیټ کړل شو هاپفولی چې تاسو ته به کلیئر وي.